أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. الله تبارك وتعالى مخي آياتنا مباركو في د متقیانو او پرهیزګارانو د جماعت بیان کړو، د هغو صفات بیان کړو، صفات مادحه، او بیا یې د هغوی نتیجه هم بیان کړه. په دې دوو آیاتونو کې الله تبارک و تعالی د یو دویمې ډلې بیان کوي چې هغه ازلي بدبختان او ازلي کافر دي. الله تبارک و تعالی بیا دا آغوی انجام او دا آغوی سزا ذکر کئی، آغو تا تخویف بیانی. الله تبارک و تعالی فرمائی اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِشَكَهَا خَلَقْ شَاغُوا كُفَرْ كَرَدَي سَوَاءٌ بَرَابَرَ خَبَرَدَا عَلَيْهِمْ فَضِيبًا دِن أأنذرتهم كتوير ديلرا أم لم تنذرهم يا تونير ديلرا لا يؤمنون. دي إيمان نراولين. ختم الله على قلوبهم مهر لغولده الله پاک دذي فغن بانده وعلى سمعهم أو دذي فغن بانده وعلى ابصارهم غشاوه او دذي بستر قباني فرديدين ولهم عذاب عظيم او دذي دفر عذاب لويدين. جناب اقدس صلى الله عليه وسلم دا كافرانو بيا خصوصا دا مسيح دا مشركانو دا ايمان راولو باني دير حارسو لگا. اللہ تبارک و تعالی فرمائی زی پزی باندی وَإِن تَحْرِسْ عَلَى هُدَاهُمْ اے پیغمبرہ اگر تتو حرس کے دبیت ہدایت باندی لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ وَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. الله تبارك وتعالى فرمائي تاسو تداسيو عظيم شان رسول راغله دي عزيز عليه ما عنتم سی پدبانی گرانی کی ساس و مشقت او تکلیف حریصن علیکم حرس کون کے دے ساس و پا ایمان باندی او ساس و پا اطاعت او کامیابی باندی حارس کے پیغمبر دا غواری کی ساس و طول مسلمانان شئی ساس و طول ایمان والا جو شئی دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم طول اشفا په عبادت کې تیرېدل او الله تعالی ته به جڑا کول او په هر کافر پسې دروازې لتلل په لاره کوڅه کې هغه ته دعوت چلول دغه شانتي د حج په موقع باندې حضور علیه الصلاۃ والسلام شپه ورځ په ځان باندې یو کړی دی دپاره د دې خبرې چې دا ټول خلق دا ټول انسانان دا مؤمنان چې مسلمانان چې ایمان راوړي او دا ټول د جهنم نبت شي او جنت لو ولا جوړ شي دا د انستور انسانیت خیرخوا. لکه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي
وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين. اے پیغمبر تمام د ټول مخلوقات د پاره رحمت را لېګلې. لکه د تایید په موقع واقع باندې تاسو اوریدلې دي چې حضور صلی الله علیه وسلم د تایید هغه سردارانو ته دعوت ورکو، هغه دریو سردارانو دعوت د نبی علیہ الصلات والسلام ټکراو کو، او دا غې نه ورسو په نبی علیہ الصلات والسلام پسې د دغه تایید کتم بدمعشان او لوکران لکانو هغه پسې ولم تول. جناب اقدس صلی الله علیه وسلم په ګټو باندې ویشتو، او دا غنه ویني روان شوي او په وینو رنگ بم شو حتی چې بیهوش شو. او بیا جبرائیل علیہ السلام راغې او د نبی علیہ الصلات والسلام نه هغه ګټې لري کړې، خپل وزر ته وو او الله تعالی پرشتي راولې کړې. جناب اقدس صلی الله علیه وسلم ته ارجو کوې دا الله رسوله ته حکم کا چې دا پرشتي راغلي د ستا خدمت لا، کته غواړي دا غر والو په دې خلکو لپاره کې دا وې چخو. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې زه الله تبارک وتعالى د دې لپاره نه مرا لېګلې چې خلکو ته خیر وکما او خلق به زما په وینا باندې هلاک لږ شي. ځا الله تبارک وتعالى رحمت للعالمین را لېګلې ما د ټول دنیا د پاره، د ټول مخلوقات د پاره رحمت. کافرانو سره څومره ظلمونه کړی دي، څومره زیاته کړی دی، د مکی معظمین هم جلا وطن کړی دی. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې حارث چې دا ټول مشرکان کافران دوی مسلمانان شي مؤمنان شي دوی ایمان راوړي. لکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تره ابو طالب سے پال هم په آخري وخت کې لاړ او هغه ته یې وویل، اے تره چې ته ما ته په دې غوږ کې صرف ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله، چې د قیامت په ورځ باندې زه بیا ستا سفارش وکړم. هغه ابو جهل او نور سرداران ناسو وو چې ته د خپل پلار عبد المطلب ته دین پرې نه دی او بیا به دا خلک څه وایي چې د جهنم نه ویرېده، د عذابون نه ویرېده او د وراره دینه قبول کو. دا یو قسمه پیغور ولا ورکو او یو قسمه غیرت ولا ورکو. منګه پښتانه هم اکثر په داسې قسمه غیرتونو باندې ودرېږو او داسې د جهالت هغه غیرت په منګ کې مراد وتیږي. الله تعالی دې موږ معاف کړي. دغه د ابو جهل غیرت الله تعالی موږ ته راکړي. الله تعالی دې موږ ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غیرت راکړي. الله تعالی دې موږ ته د ابو بکر صدیق د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شان غیرت راکړي چې په دین باندې موږ غیرت کوو، په خپل عقیده باندې غیرت کوو، په خپل نظریه باندې غیرت کوو، په خپل مذهب باندې غیرت کوو او په خپل قرآن باندې، په خپل علماو باندې غیرت کوو، په خپل امامانو باندې غیرت کوو. نو کله چې هغه ته دا خبره کړې وراره وي زه بیا به دا خلک څه وایي او د مکې معظمې زنانه به وایي چې ابو طالب ته ویرېدو او ایمان یې راوړو او خپل د پلار نکاح هغه دینې پرېښودو، زه دا نه شم کولی. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژړا شو، سترګونه اوښکې روانې دي او بار راووتو. الله تبارک وتعالی دا آیت مبارک نازل کو چې انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. اے پیغمبره کته چاته غواړې نه هدایت ورته نشي کولې، په دین باندې نشي روانولې. تا کار خو صرف لار خودل دي، دین خودل دي، وس هغه دین قبلول او په هغه باندې عمل کول او په دې صحیح لار باندې تلل دا ستا کار نه دی، دا الله تعالی کار دی. نو موږ علما تبلیغیان حضرات او څومره دیندار طبقه چې دا موږ به خلکو ته قرآن بیانو، احادیث به بیانو، حق به خلکو ته وایو، دا زموږ ذمہواری ده. اخواته هدایت کول دا الله تعالی کار دی، چې چاته هدایت کوي او چاته نه کوي.
منگ بدا وانزا وینا کو منگ بدا ہر نیکی وینا کو سڑتا وس اخوتا پی عمل کئی او کنا کئی دادا غفل نیک بختی دا او خپل بد بختی دا او دخل کو تبارا بد ہدایت سوال کو جی خدا باکا دا ټول په ہدایت باندې راولی نو پدی آیت مبارک کی اللہ تبارک و تعالی خپل پیغمبر تا تسلی ورکئی لکه څنګه چې قران کریم زی په زی باندې ډکته الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تسلی ورکړی دا بما انزلنا علیک القرآن لتشقى اے پیغمبر موږ په تا باندې قران د دې لپاره نه نازل کړي چې تخفل ځان ته تکلیف ورکړي حضور علیہ الصلوۃ والسلام په ټول شپه هم د ورځې ستړی شو او هم د شپې الله ته ولاړو مور به فرمایي حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم د شپې دومره اوږد اوږد قیام کوو دومره بزیات ولاړو چې د خپل مبارک به د ډېر ودرېدو نه اوپړتي دي زما ورته وې زما په سره سره چې اې د الله رسول قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر الله تعالی خو تا ته هر څه معاف کړی دي خلاف اولا غیر مناسب کارونه کستانه صادر شه الله تعالی تا ته غم معاف کړی دي د ټول دمر تکلیف په ځان باندې برداشت کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا صدا نفخ ان اكون عبدا شکورا چې زه د الله تبارک و تعالی شکر گزار بنده جوړ شم الله مونږ هم د هغه پیغمبر امتیان یو مونږ هم داویدار یو کنه لیکن مونږ سره دومره ټیم نه چې مونږ په جمعات کې کینو مونږ سره دومره ټیم نشته چې مونږ د الله تعالی کلام ته کینو مونږ سره دومره ټیم نشته چې مونږ د پیغمبر حدیث اورېدو ته کینو دومره مونږ ځان د خپل دین نه مستغنی کړل او بے پروا کړل او د دنیا د خبرو لپاره د دنیا د کارونو لپاره د غانو بجانو لپاره د نیټ کتو لپاره د فیس بک کتو لپاره د نورو غفلتونو لپاره مونږ شپه ورځ لګیا یو مونږ سره ټول ټیم دی خدا به اعلی پته ولګی چې کله زمونږ دا ظاهري سترګې بندې شي او باطنی حقیقت سترګې کولاوي شي الله تعالی دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي او الله تعالی خپل محبوب پیغمبر ته تسلی ورکړي چې کم خلک ایمان نه راوړي ازلی بدبخت دی د دې په ایمان راوړل باندې ته مخه پکېګا ځکه حضور به دعوت ورکو او دې به ټکراو حضور علیه السلام به خفه شو چې یا الله دا څه وجه ده دی ولې دا ایمان نه راوړي نو الله تعالی فرمایي چې ته مخه پکېګا ان الذين بسقا خلق كفروا جاءوا كفر کړل سواء برابر خبر ده عليهم پدې باندې انذرتهم كتوير دي لرا الله تعالی عذابونو ته بیان کړي دغه هر پیغمبر چې دی بشیر او نذیر الله تعالی خوشخبری اورونکه او يرونکه را لېګل دي چې مؤمنانو ته مسلمانانو ته د نیکو اعمال او فضائل بیان کړي داغه خوشخبری ورته ورکړي چې خلکو کې د نیکو اعمال او جذبه پیدا شي او نذیر يرونکه چې کافران فاجران فاسقان دا الله تعالی د قهر او عذاب نه ویرای چې توبو باسی او نور دې کفر نه فسق نه قضا خلار شي نو انذر ته مې پیغمبر ک ته ویرې دې لرا دا الله تعالی د قهر او عذاب نه ام لم تنذرهم یا ته و نه ویرې دې لرا لا یؤمنون دې ایمان نه راوړي دا ازلی بدبخت دي یا خدا آیت عام دې هر ازلی بدبخت کافر په اړه کې دی یا خصوصا لکه ابو جهل وغیرہ او دا شانتی کعب ابن اشرف وغیرہ وس الله تبارک وتعالى د دې د ایمان نه راوړلو هغه علت او وجه بیانې وجه دا ده چې دې کافرانو د الله تعالی د نعمتونو قدر و نکو الله تعالی چې د هدایت کم اسباب دی لور کړیو او الله تعالی د هدایت کم اسباب پیدا کړیو دې هغه غلط استعمال کړو نو الله تبارک وتعالى د هدایت هغه لارې په دې باندې بند کړی کله چې دوی د پیغمبر قدر ونکو د قرآن قدر ونکو د الله تبارک وتعالى د ذات نه منکر شو د هغه د قدرتونو نه منکر شو د قیامت نه منکر شو د پیغمبر نه منکر شو نو الله تبارک وتعالى دوی له سزا ورکړه هم په دنیا کې او هم په آخرت کې دنیاوي سزا یې دا وه چې الله تعالی دوی باندې د هدایت لارې بندې کړي د هدایت هغه توفیق ته واغستو او آخرت کې عذاب عظیم دی لکه حدیث مبارک کی راضی
کله یو انسان یو گناہ کی او دے فورن توبہ و نباسی تو دی انسان پا دے زلب آندے یو چور داغ ولگی او کله چې دے بیا بل گناہ کی داشتنا توبہ دا نوی سری نو بل داغ تے ولگی او یا دادا یو روایت کی راضی چې کم داغ لگے دل او دا ولنی گناہ پا وجہ باندے دا بل گناہ پا وجہ باندے او داغ تے دیاغا نور زیاد شی او غد شی نو مزید چې سمرا گناہونا کئی د دې ګناونو سره سره یو یو داغ لګي نو دا چې وخت راشي یا غزړې تک تور شي یا د باندې خبره د چا نه لګي د نیکې خبره او تکې ناغه په بدل لګي د نیکې کار و ته ځای د غر په شان دي ګران ښکاری او ګنا و تاړو ته شي نه ښکاری نو دیو جن نبی عليه الصلاة والسلام فرمایي چې زړونو ته زنگ لگی صحابہ فرمایا رسول اللہ وما جلاؤها تدی زلون دا صفا کے دل دا پس سر رکی گی دا زلون پس سر صفا کی گی نبی علیہ الصلاة والسلام فرمائل ذکر الموت و تلاوت القرآن پا مر گیا دا ولو سرا او دا قرآن کریم پا تلاوت کولو سرا دا زلون پا کی گی ممنگا تاسو دے مر گیا دو توبہ استغفار دے کو او دا قرآن کریم تلاوتنا دے ډیر ډیر کو زمون دا زړه په آیت سره صفا شي. الله تعالی فرمایي ختم الله مهر ولګو الله تبارک وتعالى على قلوبهم د دې پزړونو باندې پزړونو مهر ولګې د هدایت اغلار او الله تعالی بند کړه ځکه دا زړه چې دی دا د ایمان مرکز دی او زړه په دې ټول بدن کې دا بادشاہ دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح جسد الكل واذا فسدت فسدت جسد الكل الا وهي القلب او كما قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. اذو فرمائی خبردار دا انسان پر بدن کی اور ٹکڑا دا غوخی اذا صلحت کل چ دغه ٹکڑا برابر وی او صالح وی صلحا جسد الكل نسول بدن برابر چلی گی و اذا فسدت او کلت دا ٹکڑا خراب شی فاسد شی نفسد جسد الكل دا طول بدن بیا خراب شی الا وهی القلب خبردار دغه ٹکڑا چی دا آغاز رده ازل برابرو نو ترگی وگونا جبا لا سخته دا طول بسی چلی گی دماغ به هم صحیح سوچ کوي او چې زړه خراب شو دا ټول څیزونه بیا غلط چلیږي او غلط استعمالېږي. زړه خریدار دی ټولو بادشاه دی لکه څنګه چې په ګاډي کې انجن وي دغه شان د انسان په بدن کې دا زړه دی. د دې وجې د پیغمبرانو محنت هغه هم په زړونو باندې ختم الله علی قلوبهم مهر لګولی دی الله تعالی د دې په زړونو باندې هغه د هدایت هغه لارې ورته بند کړه. دې زړه ته بیا خبر راځي او هر څه راځي د بهر نه نو د غوږونو د پاره او د اواز اورېدلو لاره ده په دې اواز اوري په سترګو باندې د لیدو هغه عکس هغه دې راخلي او په پوزه باندې د بویولو او په جبه باندې قوت ذایقه د څکلو نو بیا زړه دماغ ته دا خبره پاس کوي چې آیا دا اواز څنګه دی د دې شي دا شکل صورت څنګه دی ښه دی او ناکاره دی د دې سلسله ذایقه څنګه ده دا आवाज څنګه ده بوی څنګه ده دماغ بیا پاغي باندې پیسې لګي. نو الله تبارک و تعالی هغه د هدایت اغلار په دې باندې بند کړی د دنیا سزا وا قدم الله الله تعالی مهر لګول دی علی قلوبهم د دې پزړونو باندې و علی سمعهم او د دې په غوږونو باندې سمع اوریدو ته وای مراد اذان غوږونه دي هغه اوریدي الله تعالی ختم کړو وعلى ابصارهم او د دې پسر کو باندې غشاوتن پر دي د سر کو سره پر دي مناسب دي دا پردو باندې سر کو باندې څه شعر واته بیا دې دل قتل نه کوي او غوګونو باندې او د زړونو سره ختم مناسب دي دا کدي ته د هر طرف نه आवाज راځي زړه ته د هر طرف نه خبر راځي نو چې مهر کوله کو دې سره مناسب مهرو دا ټول لار د هر طرف نه دا ورته بند شي. نو دا د الله تعالی نعمتونه دی منګ او تاسو الله تعالی سره غوګونه راکړي دي کمن او تاسو د الله تعالی د دې نعمتونو شکریا ادا کړه
نو الله تبارک و تعالی به هدایت اغلار ته مونږ او تاسو کولای کی دلیل شکریا اغا سمارا اغا به مونږ او تاسو ته میلاویږي اغا میوا کسترګې مونږ په ښه ځای کې استعمال کړی د الله د امر مطابق زمونږ نظرونه به هم برابر وي او دغه شانې پوزه دغه شانې غوږونه که په غوږونو باندې مونږ او تاسو سندرې اورېدل شروع کړو غیبت اورېدل پې شروع کړو نو بیا به مونږ او تاسو ته د نیکۍ د خبرې اورېدل د قرآن د تلاوت اورېدل د دغه خبرو به مونږ او تاسو ته بیا توفیق نه میلاویږي وعلى ابصارهم او الذي فسر قبان غشاوة فرديدين دا كفر ولهم عذاب عظيم او تجيد فارا عذاب دين لوي دين.